السلام علیکم ګرانو کتونکو، هیله ده چې تاسو ټول به روغ جوړ یاستئ. نن تاسو ته د ایپسن پرینټر L382 تی ماډل د یو ستونزې اړوند تاسو معلومات درکوو. کله چې تاسو دا آن کوي، د پاور بټن یې ووهي، نو د دې به دغه د ورقې او د رنګ د پاڼې او د رنګ ګروپونه به داسې مسلسل ډول باندې ګل او روښانه کیږي او پرنټ به نه وباسي. همداسې که چیرته تاسو د کمپیوټر نه هر شی سي دوی ته پرنټ ورکوي، نو تاسو به یو مسیج راځي. مثلا دا د زه پرنټ ورکوم ورته پرنټ، نو تاسو به یو مسیج درکوي دا یو چې سرویس ریکوایرډ. دا ستونزه څه شی ده؟ دا ستونزه په اړوند به دې د حل کولو طریقه به په دې ویډیو کې تاسو وګورئ. خو مخکې له دې تاسو زموږ چینل چې نور کمپیوټر ټیکنالوژي ورکشاپ لخوا تاسو وړاندې کیږي، سبسکرایب کړئ او لایک ورکړئ او زموږ نورې ویډیوګانې هم تاسو وګورئ. نو اول به د دې لپاره تاسو د دې ریسیټر پروګرام انسټال کړئ. ریسیټر پروګرام به ډاونلوډ کړئ، دلته ما سره تیار شته. دا د ریسیټر پروګرام د ایپسن L382 اتیا او ورسره د 306 اتیا ورسره د 306 اتیا د پاره هم کار کوي. دلته یو شته متوجه سی، که چیرته ساس کمپیوټر وین رار یا وین زپ نه لري، نو اول به هغه پروګرام انسټال کړي. موږ اول دا وین رار انسټالو ترسو دا د زپ حالت کې چې کوم یو دا موږ ان زپ کو. نو دا به سیټ اپ کړي. اوکې دن. اوکې را به سي بیرته اصلي پروګرام ته. دا یو دا به اوس ډبل کلک کوي. کوم چې دا ډبل کلک کړه په دې باندې به بیا ډبل کلک کوي، بیا به دا یو خلاص کوي. دا هم چې خلاص کړه د دې پروګرام د اکټیویټ کولو لپاره به تاسو دغه لایسنس آی ډي فار رجسټریشن دا به کافي ځان سره واخلئ او د دې دغه کی جن L382 اتیا دی کې به دغه لایسنس په دغه ځای کې پیسټ کوي. کله چې پیسټ کو نیو کی چې ورکوي، نو تاسو به دا نوی کلی درکړي، درته دا به کاپي کوي او بیرته به همغه پروګرام ته لاړ شي او دلته به انټر کی ورکوي او پیسټ به کوي. اوکې به کوي، نو دا پروګرام به اکټیویټ شي. دې پروګرام کې به تاسو سلیکټ په ځای به خپل پرنټر انتخاب کوي. ماډل کوم یو ده؟ L382 اتیا. دا د دوو پرنټرو لپاره نور هم کار کوي. اوکې بټنه به ووایي. ښه، دا اوس په دې ځای کې به تاسو پارټیکولر اډجسټمنټ موډ په دې کې به دې باندې به تاسو کلیک کوي. د دې د کلیک نه وروسته به تاسو په دې کې ویسټ اینګ پیډ کاونټر دا به اوکې کوي. او به ګوري اول چک بټن ووهي چې آیا رختام دا ډک ده او که نه. نو چې کله تاسو چک ووهي لږ به انتظار وکوئ. انتظار نه وروسته دغه بعضې وخت د هغه یا کمیونیکیشن ایرر ورکوي یا هم هینګ پاتې کیږي. د دې دواړو صورتو کې به تاسو دا پروګرام کلوز کوئ، له سره به یې ولګوئ، یا هم پرنټر یو ایس بی کیبل به وباسئ او بیا به یې ورکوي ورته. بعض وخت دغه ستونزه په دې سره پیدا کیږي، هغه فقط په دې سره حل کیږي. نو بله خبره پکې مهمه دا ده چې کله دا سل عدد راسي دلته، نو معنا دا شو چې ستاسو پرنټر ریسیټ کولو ته ضرورت لري. او د ریسیټ کولو دا وګوره مسیج راغی، نو تاسو پرنټر کیبل به وباسئ، دې سره کیږي. د ریسیټ کولو بله طریقه، اوس د ریسیټ کولو طریقه دا ده چې دغه چیک مارک ټیک کوي، هغې نه وروسته نشي لاس کوي، هغې نه وروسته به دا مسیج درته راسي. اوکې به کوي، هغې نه وروسته به انتظار وکړي، بیا به دا مسیج درته راسي. دې سره تاسو پرنټر آف کوي یو ځل، هغې نه وروسته به دا اوکې ووهي او هغې نه وروسته به بیا ستاسو پرنټر نورمال حالت ته راشي لکه څنګه چې په شکل کې ګوري. نو پس د لږ انتظار نه دا مسیج راځي درته، تاسو به اوکې کوي او پرنټر مم یو ځل آف کوي. دا وګوره آف، بیرته به آن کوي.
دا به اوکی ووهئ. اوکیم چې ووهلو نو تاسو ګوره مسیج راکړه چې دا ویسټ اینڈ فیکٹ کاؤنٹر ہیز بین انیشلائزڈ پراپرلی. نو ستاسو پرنٹر وګوره چمتو شو د کار لپاره. نو هیله ده چې ویډیو هم مو خوښه شوې وي. نو زمونږ چینل د سره سبسکرایب کړئ او د نورو ویډیوګانو لپاره موږ سره په رابطه کې سئ. او که چیرته دا سافټویر تاسو غواړئ نو لاندې په کمنټ کې خپل د واټسپ شمیره موږ ته پرېږدئ. موږ به انشاءالله چې په واټسپ کې تاسو ته درولیږو. ښه وخت.